که ژوند بدلوي نو ځان بدل کړه. ته هر څه بدلوی سي، د ځان لپاره لاره جوړه کړه. د ترقي اوله زینه محنت دی، بانې مه جوړوه. یو چا ډېره ښه خبره کړې ده، که کور اخلئ، ګاډی اخلئ، کپړې اخلئ، نو تر هر څه در مخه د هغې یو قیمت وي، کوم چې د هغې په ادا کولو سره انسان هغه شی ترلاسه کولی شي. که چیرې دغه خبره رښتیا وي نو بیا د کامیابۍ قیمت څه شی دی؟ اکثره خلک دا سوچ کوي څرنګه چې خواړه په پلیټ کې ایښودل کېږي او مخ ته وړل کېږي، شاید همدارنګه یو ورځ کامیابي هم په پلیټ کې راته کېښودل شي. نه، هېڅکله نه. دا ژوند دی، دا دنیا ده، دلته دا رنګه نه کېږي. نو د راتلونکي ژوند لپاره محنت وکړه. نو د دې لپاره یو چا ډېره ښه خبره کړې ده، منزل ته هغه خلک رسېږي چا چې د خپلو امیدونو لپاره ځان قرباني کړی وي. نو په تشو خبرو هېڅ نه کېږي او په صبر او حوصلو هر څه لاسته راځي. او په یاد ولره چې ستا ژوند به سبا څرنګه وي، د دې خبرې فیصله د دغې خبرې څخه کېږي چې ته باید په خپل ژوند کې څنګه فیصلې وکړې. نو زه دا وایم چې ستا ژوند به سبا څرنګه وي، نو د دې خبرې فیصله د دغې خبرې څخه کېږي چې تا نن څه کړي دي. څه چې کرې هغه به ریبې. سوچ وکړه چې تا په یو لیواله کې اوبه پرېښودلې، نو اوس به اوبه پر هغه لاره ځي کومې خوا ته چې تا د تللو لاره ورکړې ده. نو د دې لپاره د ژوند د کامیابېدلو لپاره لاره جوړه کړه. ته باید دغه فیصله وکړې چې ته به اخر پر کومه لاره ځې. او په یاد ولره څرنګه ژوند چې جوړوې هغه رقم ژوند به تېروې. کله کله چې انسان ستړیا احساس کړي نو د هغه لپاره انسان کار پرېږدي او دمه کوي، مګر د هغه سوچ بیا هم روان وي. په یاد ولره کله چې ستړی شي خو صحیح ده، مګر سوچ دې باید بیا هم روان وي، ځکه کله چې د چا سوچ او فکر ودرېږي نو بیا د هغه ژوند ودرېږي. نو د دې لپاره باید نن فیصله وکړې چې ته باید په ژوند کې څه وکړې او په هغه فیصلو عمل وکړې چې خپل منزل ته دې ورسوي. او هېڅکله خپل ځان شاته وخت په لاس مه ورکوه، ځکه چې وخت هغه څیز دی چې هر ورځ په سلګونو انسان پکې ډوبېږي. یو چا ډېره ښه خبره کړې ده چې په یو منټ کې ژوند نه بدلېږي، مګر په هغه یو منټ کې ستا کړې فیصله تا ضرور بدلوي. مګر ملګری مسله دغه ده چې خلک فیصلې نه کوي، خلک له فیصلو څخه بیریږي. د هر انسان په دماغ کې ډېرې آیډیا وي، خو په کوم آیډیا کار وکړي دغه نشي فیصله کولی، او بهانې کوي چې نن یې کوم، سبا یې کوم، راتلونکې هفته خو یې خامخا کوم. د کامیابي اصل خبره دغه ده چې هغه په محنت کوونکو باندې پیدا کېږي. او په یاد ولره چې نن زمانه د کار لاسلیک او د دماغ استعمال ډېر دی. نن چې څوک دماغ ډېر استعمالوي هغه خلک تر ټولو در مخه وي. د دې لپاره خپل دماغ په صحیح ځای باندې ولګوه او محنت وکړه. په محنت باندې یقین او باور کول انسان باچاهي ته رسوي. څوک چې د ناکامي له ډار څخه شروع نشي کولی هغه هېڅکله هم په خپل ژوند کې نه کامیابه کېږي. محنت محنت او محنت انسان هر څه ته رسوي. لویه کامیابي له محنت څخه لاسته راځي.